الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من سلك طريقا يطلب فيه علما سهل الله به طريقا إلى الجنة ما تاسوتا دا سلورم جمعه دا دا سفر د ازبکستان سو بعضی خبری پاتی وی نوری میں دی دریو جمعه کی تفصیل تاسوتا بیان کرد ما تاسو ته دا هم ویلي وو چې مقصد زما دا نه دی چې زه تاسو ته څه قصې وکړم خو په دې سفر کې بعضې څه علمي خبرې دي او بعضې داسې دي چې هغه د انسان د هدایت سره او د انسان د آخرت د فائدې سره تعلق لري نو په دې نسبت مې د دې سفر واقعیت ستاسو مخکې کړل مشهور یو خار چې هغې ته سمرقند وایي او تاسو ته ما تېره جمعه ویلي وو چې دا خار یو ډېر قیمتي خار دی په ازبکستان کې او د تاشقند نه تقریبا د درې نیمو ګنټو یا د دریو ګنټو په مزل لرې دی ډېر آباد خار دی ډېر مزیدار که زه ده ویم چې تاشقند دارالخلافه ده لیکن سمرقند خار ته چې الله کم حسن ورکړی دی دا ما په ډېرو خارونو کې او په ډېرو ملکونو کې ونه لید ونه پکې ډېره زیاته ده بوټي پکې زیات دي چمنونه پکې زیات دي او ځمکه داسې ده زرخیزه چې ټوله د باغونو نه ډکه ده ګیر چاپیره باغونه او داسې باغونه چې په نظر به ته ګورې چې خدای دا د انګورو باغ دی نو دا به کله ختمیږي قسم قسم انګور او قسم قسم میوې او پارکونه او چمنونه چې دا سمرقند بس زه به ده ویم چې په دنیا کې ما چې څه لیدلی دي کیدی شي نورو ملکونو کې له دې نه هم ښکلي ښارونه وي خو ما چې څونه پورې اندازه غشتې له ګرځېدلې نو ما تر اوسه پورې سمرقند خار نخشته خار ښکلی خار آباد خار په اونو بوټو زرخیزه دا ما بله نه ده لیدلی ما تاسو ته ویلي وو چې امام بخاري رحمت الله علیه کوم ځای کې دفن دی سمرقند په ګوند کې دی د سمرقند نه شپاړس پنځلس شل منټو په مزل دی چوبیس پچیس کیلومیټر ابو لیس سمرقندی لوی فقیه تیر شوی دی لوی عالم د دې سمرقند سره د هغه تعلق سمرقند کې موږ چې لومبی ور داخل شو یو ځای کې مګاڼ ودر یو پارک مولید او د هغه پارک په خوله کې یو چبوتره وه او په هغې د پاس یو مجسمه وه مجسمه د کاڼي بوت به ورته ویم یو مجسمه وه لوړه دنګه یو سړی بوت جوړ شوی دی په پیتلو کې یا پیتل یا تانبه اوسپنار څه چې خو ظاهر کې د پیتلو تانبې ښکاري نو زه ورنږدې شوم مې چې دا مجسمه بوت خو ګناه ده خیر هغه خلق خو په دې نه دی خو چې دا د چا مجسمه ده او دا د چا بوت دی نو په هغې لیکلي چې دا د میرزا الوغ بیک مجسمه ده میرزا الوغ بیک نو میرزا الوغ بیک یو تاریخي سړی تیر شوی دی د تیمور بادشاه زمانه کې میرزا الوغ بیک داسې و لکه دې زمانه کې چې د ساینس او د ټیکنالوژي یو ماهر سړی تیر شوی دا غ زمانی د فلکیاتو
د نجومو د ستورو او د دې نظام چې دا نور او سپومې او ستوري د دې یو زبردست ماهر سړی تیر شوی دی. لکه اوس داسې یو سړی وي اوس داسې نه پیښیږي, اوس به یو سړی دی چې هغه به د ستورو او د سپومې د دې علوم به کړي, بل سړی به دی چې هغه ته به د موسمیاتو پته لګي چې دا موسم څنګه دی او څنګه نه دی, یخ کله راځي ګرم کله راځي روځي لنډې د موسمیاتو ځان له ماهرین دي. او بل سړی به داسې وي په دې زمانه کې چې هغه ته به دام پته لګیږي مثلا چې یاره دا علاقه او دا وطن دا به په کم سیزن کې یخی په کم سیزن کې به ګرمي ټیمونه اوس خو ټیم ګړی ده. دی مرزا الوغ بیگ دومره ماهر سړی په هغه زمانه کې چې هغه ته د فلکیاتو د ستورو د سپومې د موسمونو ګرم موسم به کله راځي یخ به کله راځي او تر دې حده پورې دومره علم هغه حاصل کړو بادشاہ ته به وختونه خول. نو د تیمور لنګ بادشاہ په زمانه کې دا د هغه یو ساینسدان به ویم وته یا د هغه یو لوی د ټیکنالوجي یو ماهر سړی و. نو موږ په هغه پارک کې دننه چې ورلو نو د هغه میوزیم و, یعنی د هغه د زمانې چې کم نایاب او ناشنا څیزونه و په هغه کې پراته و, د هغه کتابونه پکې پراته و, د هغه هغه کوره د ځمکې نقشه چې جوړه کړي پکې پراته وه. او یو ځای مو ولیده یو برنډه غوندې وه, په هغه برنډه کې داسې لاندې یو لختې تلی و پوخ د کوټې غوندې لختې و, داسې یو فټ بای فټ به یا فټ به پلن و, داسې دوه درې فټه جور به پوخ بره برنډه وه, دا داسې د تلې و لاندې کوشوې بیا داسې بره راوتې و. ما دا ملګري نه تپوس وکړم او بال پکې پروت و, یو غټ بال خوا کې وسره پروت و, مې داسې شی دی وی دی به دا بال به په دې کې رغړاو دې مرزا الوغ بیگ, او په دې بال بال باندې به د معلومات اغشتل. دا هغه څه خپله تجربه به وه, دلته به ناست و دا به رغړاو هغه سره پورې بیا به د هغې سر نه رارغړاو, نو په دې به هغه څه نقشې معلومول مرزا الوغ بیگ. او دا مرزا الوغ بیگ 1394 عیسوی کې پیدا شوی دی او په 1449 1490 کې 1455 کې دی وفات شوی دی. او قبر یې کوم ځای دی موږ چې لږ مخکې لاړو نو یو شاهي مقبره وه, لویه شاهي مقبره. په هغه شاهي مقبره کې صاحب منده تیمور لنګ بادشاه مقبره وه, دا هغه ټول خاندان دا هغه رشته داران دا په هغې کې دفن و تیمور لنګ. او تاسو ته به دومره لږ وضاحت وکړم د تیمور لنګ بادشاه متعلق, دی په 1376 عیسوي کې پیدا شوی دی او په 1405 1415 کې دی وفات شوی دی. او دی لا ماشوم و, د ده استاد و علی بیگ, علی بیگ. نو هغه به دا ماشومان چې روانې کوي خلک یې وایي, نو دی علی بیگ دا تیمور لنګ ماشوم دی هغه وخت کې پلار یې راوغوښته وی ما په جون کې ټول ماشومان والی دي دله ما اوسه پورې ډب نه دی ورکړی, ځکه ستا دا بچی چې څوک کوم سبق وته وخیم او دی واپس راشي نو دغه سبق یاد کړي دی, روانې نه کوي دی, بیا ادبی نه کوي دی, سبق پوره یادی د دې بچی خیال دې ساته. پلار یې واقعي خیالو ساته, د لسو کالو په عمر کې د قرآن شریف یاد کړو, لسو کالو په عمر کې په دې یوخ په دې ګړو. او بیا ولا خدای بادشاہی ورکړه او ډیر اوږده د حالات دی ډیر اوږده, خو زه به مختصر درته ووایم. د اووه دیرش کاله د خپل زندګۍ ټول په اسلامي جنګونو کې تیر کړی دی, 37 سال لګیا دی. او چې کومې علاقې کافرانو قبضه کړی دی او کم وطنونه عیسایانو قبضه کړی دی او کم وطنونه هندوانو قبضه کړی دی په هغې لګیا دی. 2 ملک فتح کړی دی په خپل ژوند کې, 2 ملکا. او کم علاقې پته کړې دي ډېر مختصر بده ته ویم, کاشغر, خوارزم, خراسان, هرات, د افغانستان دا ټول علاقه. بیا راغلی دي ایران ته, ایران یې فتح کړې دي, آذربایجان یې فتح کړې دي, بغداد, عراق,
جاس کی پکې سړی ستړي کېږي چې دغه دی ناراضي او دی په پیاده لښکر راغلی دی. دا چې څومره قازقستان دی او کرغستان دی نن سبا او د هغې نه پس افغانستان دی او هرات او قندهار او ایران دی ټول قبضه کړل. بیا ورپسې راغی بغداد ته عراق دی قبضه کړل او صیب من بیا تللی دی د ملتان په لاره انډیا ته هندوستان یې فتح کړی دی میرٹ او دہلی او بیا په دې هم صبر نه دی کړی نو شام تم تللی دی. شام کې بیا حلب حمص دا علاقې د ټولې فتح کړې دي. خو یو غلطي به ده کېده علاقه به فتح کړه کافران به ته وویستل څوک به مسلمانان شو څه به یې مړه کړل خو بیا به د هغې نه ورته بلې علاقې ته نو دا یو غلطي به ته کېده چې په هغه علاقه کې به خپل د انتظام یو سړی کلک چې هغه علاقه کنټرول اوسدي دا به ته پاتې کېده. ایران کې چې کله حمله وکړه په ایران دې سړی نو ایران نه فتح کېده د ایران نه مخکې د علاقې چې څومره دا نه فتح کېدې دا هغه زمانه کې دا عراق او ایران یو ملک و. چا نه تپوس وکړو دا ولې نه فتح کېږي دا علاقه د دې نه ولې ولې علاقې ما فتح کړې دا لږ ځای نه فتح کېږي. هغې ورته وی دلته یو پیغمبر دی حضرت دانیال علیه السلام یو لوی د الله رسول یو الله نبی دی نو ته دا علاقه نه شي فتح کولی. د بیا خپل عالمان واغشتل او هغه پیغمبر قبر له لاړل او د هغه یې ډېر احترام وکړ او د هغه د قبر سره د الله نه سوال وکړ چې الله زه خو دې له دا علاقه نه فتح کوم چې زما دې په نوم اوچت شي زما خو دا مقصد نه دی چې زما بادشاهي دې زیاته شي زما بادری دې څوک ومني الله زه خو ستا د خاطره ستا د مسلمان ملک د زیاتولو د خاطره دا کار کوم. نو بیا هغه علاقه فتح شوه. نو چې فتح شوه نو په سمرقند کې ما ته چې دلته د دانیال علیه السلام قبر دی مشهور دی دا ما دانیال علیه السلام خو عراق کې دفن دی تاریخ لیکي دلته سین قبر دی راشه وګورو. نو چې زه لاړم د قبر لنو داسې دومره اوږد به لکه بالکل زموږ دا جومات کې څونه پوږ دو شپېته فوټه اوږد قبر اوږد قبر داسې لکه دې دیوال نه ونیسه هغه دیواله پورې بلکې دې نه ممکن ده چې یو ستر فوټ ساٹھ فوټ ځکه ما چې خپل اندازه واغشته هغې ته دننه څوک نه پرېږدي د بار نه خلک راځي او بار برنده لګېدلې ده بینچونه پراتي او هلته کې په هغه بینچونو خلک کینی او خپلې دعاګانې او ذکر و اذکار کوي. د چې ورغلم ما خو منلم نه چې دا د دانیال علیه السلام قبر دی خو هغې وی دا د هغه قبر دی. نو ما هغه هلک ته وی چې لکه دغسې خپل تعارف میلمه پاکستان نه راغلی یم هغه دروازه کولو کوي ښځه ورننه وځې نو موږ ورننه وتو نو غټ قبر و غټ داسې یو درې څلور فوټه پلان غټ قبر اوچت د ځمکې نه شین مضبوط غلاف پې د پاسه پروت یو شان او په هغه غلاف د قرآن شریف آیتونه سورتونه لیکلی شوي دي او دومره اوږد تقریبا څلور فوټه خوشه پلن او داسې درې څلور فوټه ځمکې نه اوچت او شپېته فوټه یا فوټه اوږد موږ لاړو وموکتل. ما بیا تپوس وکړم ما ذهن خدا ناخلی چې دا دانیال علیه السلام قبر دا زما عقل لالی دا ټیک ده چې دا هغه زمانې خلک اوږدو دا موږ منو خو دومره اوږدم بیا نو دا خو زما عقل ناخلی. نو بیا یو عالم ما ته دا قصه وکړه ما ته وی چې دا د دانیال علیه السلام قبر نه دی مې ولې دا دومره خلق ولا راضي او دلته کې یو جشرم جوړ کړی دی. ما ته وی دا چې کله تیمور لنګ ایران فتح کو نه فتح کېده او بیا د قبر سره د الله نه دعا وغوښته او ایران فتح شو نو هغه بیا دا چل وکړه چې د دانیال علیه السلام د قبر د ویښ نه لګې معمولي وکنسته هغه لږه خوره راوړه هغه خوره دلته چولې ده او په هغې د پاسه یو پرزي غوندې قبر جوړ کړی دی. خلک دنیا راځي څوک خلک خو په دې نه پوهېږي او هغه زمانه کې خو اسلام نه وی راغلی دی او یا پنځه او یا کاله په دروس تیر شوی دی نو نوی اسلام هلته راغلی دی نو خلک هم د اسلام نه خبر دی ټول راضي ورته او دعاګانې غواړي او بله ناشنا مې ده ولیده چې دا قبر په غونډی دی چې لاندې کوس یو چینه ده ډېره خسته او بی دي مزیدار
او داغه چینه نه یو معمولی غوند لخته دن پزمکه کې پټ بوتل لري او یو ځای کې په برنده جوړ کړی دو ټوټه لګولې قدرتی وببه کې او خلق کاسو کې دې اس کی نو ما لکه دا وبد سری ما ته چاوي ودا هغه چینه د ایوب علی السلام کوم ځای لمبلی مې دروغ مو هغه دلته نه دی راغلی ایوب علی السلام او نه دلته لمبلی یعنی خلق په دغه سوچ روان دي کټوري پراته دي وبس کی او دا د ایوب علی السلام د زمانی چینه دا هغه دلته لمبلی مې دروغ مو یو عالم ما ته وی چې نه هغه خو نه ده خو مونږ اورو داسې چې تیمور لنګ د دانیال علیه السلام د قبر خوره د ویخ نه راوړو دلته کې واچوله او قبر یې پرې جوړ کړ نو هغې سره دا چینه پیدا شوې ده او د هغې نه د اوبه روانې دي بهر کیف ستاسو ذهن کې مې دا واچوله چې د دانیال علیه السلام دا قبر چې تاریخ لیکي چې په تاشقند کې دی یا خلک وایي سمرقند کې دی نو دا دروغ وایي دا فردی خبر دی او که تاریخ لیکي چې دا هغه چینه ده چې ایوب علیه السلام لمبلی دی نو تاریخي د غلطه خبره ده ایوب علیه السلام دغه علاقې ته نه دی تللی نو د تیمور لنګ بادشاه دا یو کمال و چې هغه دا ټوله علاقه او دنیا فتح کړله بیا روس ته لاړ روس یې هم فتح کړ او چین ته هم ته چین یې فتح کړ خو هغې کې بیا دې وفات شو د هغه قبر له لاړو شاهي مقبره ده دنیا والا راځي خو بره ماډلې جوړې کړي دي اصل قبرونه د ځمکې لاندې دي دا هغوی دا طریقه یې نو چې قبر ته ودرېدو نو سړي نه مې تپوس وکړ لیکلې هم دي په دا پاسه مې دا د چا قبر دی وي دا تیمور لنګ دا په یو خپګوړو د ده قاضي القضات څوک پاتې شوی دی د طالبانو ته پته ر تاسو ته پته نشته علامه تفتازاني رحمة الله علیه دا ډېر لوی شخصیت تیر شوی دی علامه سید السند دا د قاضیان پاتې شوی دی او د قمقل نه به یو کار بده کاو د چې به کوم سړی قاضی کا هغه سړی به قاضی کاو چې دا هغه نه برده په علاقه او په وطن کې لوی ملا نو دا را دی یو مسله وه نو که بل سړی به راغی او هغه به وی چې صاحب د دې قاضي قضات نه چیف جسټس نه زه زیات مولی یم نو ده به ورته یې مناظره وکړې بس وکړې نو که تی پل کړې نو ابه یو که ادې پل کړې نو ابه کوزوم تا به قاضي کوم قمقل وکړه بی وقفو دی غلط کار کړی دی نو علامه تفتازاني ډېر لوی ملا تیر شوی دی ډېر لوی عالم تیر شوی دی نو هغې قاضي القضات و چیف جسټس نو دا سید السند دا هم ډېر لوی عالم دی نو دې راغې درخواست یې ورکوي صاحب د دې قاضي القضات ما کې قابلیت دی ما ولګوه وی راځه تفتازاني سره مناظره وکړه بس دواړه وکړه چې باسې وکړه په یو وړه غوندې نقطه کې تفتازاني غریب لږ اونخته یو اونخته نو بیا د هغې لرې که تفتازاني او د هغې په ځای دا سید السند قاضي القضات کا نو قمقل سړی دی بعضې وخت کې لوی عالمي لوی مولی یو ټکې به ورته نه یاد یو مسله به تېره شوي یو خبره کې به په هغه وخت سره په ذهن کې نه بیا علامه تفتازاني غریب د دې غم د لاسه څو میاشتې پس وفات هم شو نو مالته تپوس وکړه مې علامه تفتازاني خو د ده چیف جسټس و د هغه قبر چاته پته نه لګېده سید السند دا خو د ده لوی شخصیت و چیف جسټس و قاضي القضات د هغه قبر چاته پته نه لګېده خو د ده د قبر خوا کې بیا هم پکې و ادب پکې و د قبر قبر نه سر ته یو بل قبر دی نو زه هغه ته ودرېدم مې دا به د امیر تیمور قبر وي نو ما ته هغې وی چې نه دا د امیر تیمور قبر نه دی دا داغه د استاد او داغه د پیر قبر دی او ایده دا وصیت کړو امیر تیمور چې ما کله خخوې نو ما به د خپل استاد پخپو کې خخوې دا د ما استاد دی دا د ما پیر دی نو زما قبر چې ما کله خخوې نو ما به د خپل استاد پوت خخوې نو دې دا هغه خپل استاد خپو ته دفن دی دا هغه استاد نوم سید برکه دی سید برکه ډېر لوی نیک سړی تیر شوی دی او بیا عجیبه ځان له ځای وخت کړی دی یو طرف ته د ده یو بل ډېر لوی بزر د سید عمر ورته وایي سید ول هغه زمانې ډېر لوی ولی الله د زمانې و یو خوا ته د هغه قبر دی او بل خوا محمد سلطان محمد سلطان دا د ده خاص مشیر او ډېر نیک سړی لوی عالم ما ویل کا خیار سړی دی یو خوا ته سر ته دی لوی بزرگ ګس طرف ته بل لوی بزرگ خی طرف ته بل لوی بزرگ نو داسې ځای کې دی دفن دی
د پاسه په غټه ګمبته او شاهي مقبره کې د خختي دفن دي. زمارونو د بزرګانو د نیکانو خوا کې په مقبره کې خښېدل دام د انسان د پاره ډېر لوی برکت دی. زموږ د حضرت شیخ الهند رحمۃ اللہ علیہ یو ځل چا تپوس وکړ وته وی چې څوک دا غواړي چې د مدینه کې دفن شم یا څوک دا غواړي چې زه دې حضرت موسی علیہ السلام اللہ نے سوال کرے ہو چٹے میں پورا شو وے اللہ ما شام تورسا و بیت المقدس سر چے خواہ کے دے دفن شو نو دے نیکان و خلق و دا علمان و خواہ کے خخیدل دا زان لے و خبر دا نو شیخ الہن سے ابن چاہتا پوسو کو چے دے نیکان و خواہ کے چے سلید دفن شی دل دا اغین سفیدشتا دل سفید دا دا انسان کو پل عمل پکاری گی اگو تغا گونا چپ پات شو سورہ دے پس اگا شاگرد لگیا دے شیخ الہند تا ببوزے ہوئی نور کسانم نستی دے خوشات مخ کے رستو او دے ناستی میند کی ببوزے ہوئی نو شیخ الہند اگا شاگرد تا ہوئی وی دا ببوزے چاہتا ہوئی وی سیب تا تا ہوئی بل چاہتا ہونا ہوئی نا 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 سیب سلیب تا تا ہوئی وی دا ہوئی دے خوا اقوا پا دے نورو لگی کنے لگی وی او پا دے نورو خو لگی وی خو تا تا واقعی دا ہوا دے اقوا پا دے نورو باندے لگی وی اس تا مسئلہ حل شو پوئی شوئے که پوئی نشوئے تا چی سورا دی مخ کے معنی کم تپوس کرے ہو جدہ نیکانو خلقو قبرون قبر سر خواہ کے خفیدل دا سفیدل لری که نلری دقا فیدہ دا ببو دیوے ما تا یو خواہ بل خواہ دی خلقو تم فیدہ رسی گی دقا رنگی دا نیک سلی دا عالم دا بزرگ پدہ چی دا اللہ رحمت نازلی گی نو اگر دا رحمتون اس سناس جل کے خوشا تم خوری گی دی وجنا و حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ چکل وفات کے دا نو وصیت ہو کہ بلکہ حضرت عبداللہ ابن عمر توئی چکل اولگے دا پاغا خنجر باندے او کورتا یوڑو او وینت روانی دی او دا شربتی والا ورکا دا اس کو شربت جوس نو چے خلکی واروالو لناتی پخیٹا ہوا تل پویشو چے اس خدا وفات کے گا ماں دا خود ما بیماری دا خیری و لعلم نو عبداللہ ابن عمر توی بچے لکی میں یورمان دے یورمان اسم نشتا یو مرگری و توی عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ و دی عمر تا خود رسول اللہ مبارک سرا دیر بہترین وقت تیر کردے دے اگر سر جہادو نا دی کردے دے او چه کل ده دوارو جهانو سردار ده دنیا نه ته خوشحاله ده نتلی ده عمر خوشحاله تلی ده اغا نپس ده حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سر جون تیر کرده ده اغا سر ده مخوخ تیر کرده ده او چه کل اغام ده دنیا نه ته حضرت ابو بکر صدیق نو تانه خوشحاله تلی ده او بیاد خپل رستو ده عدو انصاف حکومتو کن بینصافی دے نہ دکڑی مسلمان لدے خیر ورکا اور دیر الوی علاقہ دے فتک مسلمان لدے ورکا اللہ اکبر سوات ہوئی وی افسوس افسوس بے شک چے رسول اللہ مبارک سرماخ کولی جن تیر کو مانا خوش آلت لدے افسوس چے ابو بکر صدیق سرماخ پل جن تیر کو مانا خوش آلت لدے خوڑکی وی ماں چکا دا زمان سر پا سر شینو خبائی نا خدای نعمتون ام پا ما دیر ماما خدای فضل ام دیر کردی نو کدا نزمان شین پا ما شی سر پا سر خوچی میں خدای ہونے نیسی نو عبداللہ ابن عمر توی بچی یو ارمان میں پڑھا پاتے دے اگر ارمان میں دادی چی دا رسول اللہ مبارک سر خواہ کے دفن شما یو خواہ حضور پاک دے بلخواہ حضرت ابو بکر مرگرے میں دے او تی بابا لال بشم دا عائشی نا بتا پوسو کم صدیقی نا دا کا کوٹا خدا غیر بچے ورش اتا پوستے ہوکا عبداللہ ابن عمر چرا گیا عائشی صدیقی تا وی ای بابا میرا ولے گلے مام غریبی جلل سترگی پوخ کو نا پاکو لے اوی دا مرمان دے پڑا چی دا ما دا قبر دا حضرت ابو بکر صدیق و دا رسول اللہ مبارک بخوا کش عائشی و تاوی دا خو ما زان لخوخ کرنے ما ی کوٹا زمان دا زچی عمر اقواری قربانی ورکو مغلم ورکو ما یو سے دا نور عمر گرو سر چکم دا مسلمانان امین دی دی
بیبیان دی امہات المومنین اغی سلام پا عام قبرستان کی دفن کی. اوہو دا اغا عائشہ صدیقہ دا چی اوزلی صفت کئی خپل خرائی صفت کئی نو عائشہ صدیقہ سوئی اغوی ارمان لو کنتو نسیم کزد دا سوئی چی یہ رب تیر ویڑو چا یادو لبن سخبو جڑل با. عمر صاحب لچے ابن عمر راغی عبداللہ ابن عمر زوی وی بچے صدی دا سارا سا پیغام دے روڑو وی چے ستا دا لارمان کم آگا خودے پورک وی خب بچے دے وقتی خود زبات دا غیما جم دے ما وی چے کل مرشم زما کٹ یو سے دوبارہ تے تپو سکے اسے نا دے وقتی زمان حیاء کئی او پڑی نی دوبارہ تے تپو سکے نو بیا دوبارہ ہے کہ تپو سکنو میں بس کنمے والا قبا. حضرت عمر سے ولی دا رسول اللہ مبارک خواہ کے دان لزے خواہ کے دا حضرت ابو بکر صدیق پا خواہ کے خود دا یو رسول اللہ مبارک کو پرے دوا اگا خود دا نوارا دا سپو مینا زیادت رانا گانے دا اللہ دا رحمتونو برکات تی اگا پرے دا اگی خواہ کے دا فن خود دا ہم چیم اللہ اکبر. عمر خوزان لسڑے ابو بکر دان لسڑے نو ماوی چی امیر تیمور کم زی خاخت دے دا بزرگانو بدا میانس کی خاخت دے دا مخیار تو بدا دا یو بل قبر دے پکی پا سمرقن کے پا سمرقن کے دا حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ زویر قسم قسم ابن عباس غٹا مخبرہ کے دا دفن دے و قبر خاخت دے او دا قسم سو کو دا رسول اللہ مبارک دا ترزویرے دا حضرت عباس زویرے اور دا مختصر تکے بدا تا دونا ہوئے کہ دا اغا صحابی دے جی رسول اللہ مبارک کلا وفات شو او غسلے ورکو نو منگی و ڈک ڈک دا بو در اولل صرف یو سو کسان دا غیب غسل کی شریکو یو پکے داؤں حضرت قسم. تاسو اندازو لگوے چی دا سعودی عرب دا مدینے نزا تو نا مزل دی او بیا دا اغی نرازا عراق تا ایران تا حیرات قندہار افغانستان کابل او بیا زور پسے دا نیر نپوریو دا سیننا ماوراو النہر او بلخو بیا سمرقندو دیلا قوت دا دین دا خدمت تا پارا سفری کری زحیران پدیم کی دا علاقہ پدین سونا بادا وا. امام ترمیزی رحمت اللہ علیہ دا غلط دفن دے ازبکستان کے دا سمرقن و تقریباً پینزے پینزے میں گھنٹے مزلی وطا ترمیز امام ترمیزی پیجنے سوکو دا رسول اللہ مبارک دا حدیث اگا کتابی لکھر دے چاہیتا خلق ننصبا ترمیزی شریف وائی جامع دے امام ترمیزی سنن دے امام ترمیزی او صحب من امام ترمیزی سمر الوی سڑی دی دا غم یو پوٹے باورا نمی دی محمد دا پلار نمی دی عیسیٰ دا نکی نمی دی سورا دا نکی دا پلار نمی دی موسیٰ او پا ترمیز کی او قار دی بوغ واتا وی بوغی واتا وی بوغ ال تا دی دفن دی پا دو سوا نہا کی دی پیدا شوی دی دو سوا نو او پا دو سوا یو کمت یا کی دو سوا اناسی کی دی وفات دی دا امام بخاری شاگرد دے دا امام مسلم شاگرد دے نن سبا دا کتاب ترمیزی شریف تڑے لوی اہمیت دے دا منگ پا دیوبان کے دار العلوم دیوبان کے چھے شورو کئی اغوی دا دورے شورو کئی دا ترمیزی شریف نے کئی شورو پا ختم ختم ختمول پا بخاری کئی او زمان پا دا علوم حقانیا کوڑا خٹک کم دایا رواج را روان دے چاہ بھی شورو دا بخاری شریف پا کتاب نہ کئی دا ترمیدی پا کتاب کئی یا رد چی کم خدمت کردی اوہو امام ترمیزی دا دی احادیث و مبارک و دا پارا دا مکی مدینی مصر شام کوفا بسرا خراسان دا دی طول سفر کردی حافظہ والا خدای ناشناور کردی ونو دا حدیث بے یادول دا سے حافظہ اللہ ورکڑے وا چھے یو عالمو دا اغیو دوکا پیدا سر پرتیوی دا حدیثو
چانے حاصلے کڑے وے دتا پتہ ولا گیدے چا مولانا صاحب خودل تراغلی دے گا شیخ الحدیث حدیث استاد بہ تو ورمن نکڑے چودھرے کا چھو سر ملاقات حکم دا خما دا غما سر پرتی دی خود بل چا پا واسطہ بزات بورم دیتا زمون طالبان سند عالیہ وی سند بمی عالی شو چت بشی یا مولانا صاحب لور اگئی اگر تیوی جی صاحب ما سرستا یو دو کا پی دی دا حدیثو نو که میرا بانی دی اکلا ما تا دی وورو لنو زبستا نیخ پنیغ شاگرد شم وی روڑا کا پی گورا دی دا تمیم روڑا دا ضرب اگر خپل دا غا کولو که چه کا پی رو استی نو دی غریب تیرو تیو دا دی استاس کا پی نوی دا بل استاس کا پی پا تیر کرا گشتی دی اس کا وطوی ما چه دا خود تیرو تیم دا بل استاس کا پی دی نو دی خپنشی او نه د سره دونه وخشتا وی کاپه دی رو وسته وی او سیب رو می وسته وی غوا گوتا که دا استاز خیدا خیال جی دا دماغ دی دا دا کاپه دا سیزان تونی ولی او سا غلا گیا دی حدیث وی دی دا قصد گوتا کردی گوتا کردی حدیث وی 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 ناگان دا استاز پی نظر شو وی دا سی دی ما سر ٹوکی که پا ما دی حدیث دا دنیا ہوئے تو خوب دے کاپے لگے سے گوتا گرز ہے دا سکے وے سیب غلطی شے وے دا سنگ غلطی وے ما پتیر کی پردے کاپے رغشتی وے زیادہ سے ستڑے کلا پا ما دے بلا گھنٹے دا رسول اللہ وبارک احادیث ہوئے ندی ولی کل دماغ نشتنو زیادہ اسے ستڑے کلا ٹوکی را پورے کے وے سیب یاد می دی تا چے سوئے ما تا یاد شو وے ہوا ہے نو چی اگا استاد و تا کم سبق ویلیو نو دا اول ناخیر پوری و تا اگا دوالا کاپی پا یادو ور تیر اکڑی نو استاد و تاوی دا دی مخ کی یاد اکڑی وی که اسوی قسم دا اللہ پا ذات چی دا استاد اوی ما پا دقا وقت یاد اکڑی یو بلا واقعیم پیخ دا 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 پا سفر کی روانو سفر کی قافلہ کی چاوی فلان کی شیخ سیب دے محدث او دا کم دی آغا دی دور من رکلی وی حضرت اسمات سا حدیث ہو آیا ورش قلم و کاغذ روڑا اتفاق تاو گورا چی دی راگی قلم کاغذ یو کت نو سی نوا پانی خوشتا قلم شتا خو سی نشتا دا قصد قلم را واغشتا او استاس تا وی جی وایا وی لکا وی خوا دا قلم را غشت دی او پا کاغذ اسی دا قصد گردی استاد لگیا دی حدیث و تا وی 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 او دی دا قصد آغا گتا قلم پا آغا تشا مشونه کی وردن نکی و لگیا دی چه استادو کتل دا سی نظری وچه و کاغذون تش پراته دی ام و تا غصه شوی اما تستحیی من نیمال تا لحیا نرازی دا ما دی سپین گیری تا گورا نک بخت پا سپین کاغذ گتی کرده دا ما دی گنتی وقت آیا که تا اصلی زستلی کلم وی سیب قلم دوات نور سی نو نو بس ما سکڑے وی نوی پوزیر استلی کولم ولی وی سیب یاد میکڑلا وی سنگ دی یاد کلو آیا نو چی اغا استاد ور تسوم را حدیث ویلیو نو فر فر و تا تیر کلل دا دین او ناشنا دا تا ہوئے دا من کتابون دیو بلا واقعی لکلی دا تا سوا چی خدای دالا سنگ سالیو پستر گولون شیو آخر وقت کی حج لتو نا بینا دی بلکل پستر گولون بشیر جان گون دے دیکھو پیدائشی لون دے اگا نبینا دے اگا پستر کو آخر اکی لون شو حج لروان دے پا اوخ سور دے قافلہ روان دا روان دا چی یوزے تا قافلہ را سیدلا نو دے امام ترمیزی سر ٹیٹ کدا سی پا اوخ سور سر اخکتا کا چی اخکتا کا اوخ روان دے چی لکسا تیر شنو سر رو چت کا شاگردان و سر وی سیب دا سر دے والے اخکتا کا بیادی اچت کا سچلو بیماری تو چلو وی نا دلتا اونا نا وسا اونا او کن دلتا اونا وکن نمازه که سرخ کتا کوئی اونا کم دا بس قافلی تاوی ادرے گے زمان حافظه کی فرق را گلے دے دا خو که زمان حافظه خرابی خود در رسول اللہ مبارک احادیث ویما دا خو مان آقی که غیر غلطی کی گی نو قافلی کی طول شاگردان الوی عالمو دوستان دی قافلی ادرے دا وی ولی سیب وی زچے کل پستر گو روغو ما او حج لب پا دی لارت لم نو دلتا یو اونا وداغی یو خرام پا دی لار راخ کتا شویو
غټ خرام. نو چې څوک به پیاده تلل د هغه سر به ورسره نه لګېده، او چې څوک به په سورلی و په اوخ یا په اس د هغه سر به لګېده. نو موږ به دلته سر ټیټ که چې هغه خرام سره هم سر ونه لګېږي، دلته ونه وه. او تاسو خو وایه چې ونه نشته دی، نو لکه چې د ما حافظه کې پرخ راغلی ودرېږي معلومات اخلو. نو خوا کې ورسره کلي و د هغې بوډاګانې راوستل، ورته یې دلته چې ته اونه وه او کم ځای وه که نه، زموږ د استاذ خو داسې وي وی او وا وی کم ځای وه. نو چې کم ځای امام ترمذي سر ښکته کړی وو، هغې راغلل ګوته یې کېښود، وی دقه ځای ونه وه، د هغې خرام ښکته وو په دې لار باندې. چې څوک به په لاره تلل نو سر به جنګېده په اوښ پیا په اس چې سواره به، نو سر به ټیټه وه. اوس زړه شوې ده هغه اونه، نو پرېوتې ده، زړه شوه زول سیلی وغورځوله. نو ته خپله سوچ وکړه چې یو سړی روغي او په یو لاره ځي او بیا ړوند شي او په هغې لاره ځي، او هغه ته دا پته لګي چې دلته اونه وه، خرام یې په دغه را ښکته و په لاره، د دې نه مضبوطه حافظه بله کېدای شي نه شي کېد. دا زموږ بشیر جان دی، دا په سترګو نابینا دی مثلا، د ته ووایا چې دا د مخامخ دلته کې دا پلان کې شی دی، د یو پورې لاسه مو جنګی کټ دی، او بیا ته کټ لرې کا و ته په دې لاره لاړ شو د کټه غځای معلوم کا. دا خو واقعي چې لوی تب تازانی دی، دا خو واقعي چې پوره د قیانوس ته زمانې دی، والله که دې هم معلوم کړی شي بچې جاره معلومولی شي نه شي معلومولی. دا الله دغه زمانه کې خلقو له مضبوطې حافظې د دې قرآن او د پیغمبر د حدیثو له برکته ورکړي دي، د دې قرآن د خاطر، د رسول الله مبارک د حدیثو د خاطر د حافظې خدای پاک دې خلقو له ورکړي. یو سړی و، دا هغه نوم قتاده تابعی دی، په سترګو ړوند دی او سینګ ړوند دی، مادر ذات پیدایشی نابینا لکه سنگ چې زموږ بشیر جان دی. الله یې دله د دې په عوض کې جنتونه ورکړي. بشیر جان په موږ ډېر ګران دی، معذوره دی. دا شکر درته زه وایم بشیر جانه، ته خو د خدای شکر ادا کا چې تا له خدای پاک د رسول الله مبارک نعتونه په زړه کې اچولې، او ته لګیا د پیغمبر مبارک صفتونه کې. که دا دې نه وي نو بیا به دې څه کول؟ بیا به په سړکونو پېښور کې ګرځېدې او خلکو ته به دې لاسونه نیول او به چې خدای مو بخا نابینې مړوندې ما سره امدادو کې سوال به دې کوو. د رسول الله مبارک د نعتونو د برکت نه الله تعالی هغه مقام در کړی دی چې مولیان دې مخکې نه شي ودرېدې. دې خو جلالي سړی دی، خو چې ما په جوش کې راشي بیا مولیان هم ته تختي، بیا مولیان هم ته تختي، خلک یې لحاظ کوي کنه. و چې کوم عالم تقریر کوي او د ده نات ټیم پکې راغی، وای وای خدای خیر پکې واچې، دی الته ورته ورپاسې وي کوزېږي که نه کوزېږي. نو وروره ته خو ځان له دم دمې، خو که یو غرض دی ورکه سړی له لاندې سو باسې خامخا به کوزېږي. خلک یې قدر کوي، عزت علما یې قدر کوي، احترام کوي، عزت کوي، د دې وجې نه چې دی معذورم دی، اواز هم خشته دی، د رسول الله مبارک مداح دی. او زموږ خو یار زه درته وایم، ویم زما په ټوله دنیا کې، په ټوله دنیا کې زما یقه یو ته مرید یې بل مې نشته. دی وایي زما په ویړه دنیا کې هم ته یو پیر یې بل مې نشته. واقعي په باران کې، په زول کې، په طوفان کې، په سیلی کې، هر وخت دی راځي او زموږ د دې بیانونو خدمت کوي. دا نه چې زموږ بیانونه دنیا ګوډ ګوډ ته ورسېدل، الحمدلله دا د دې نابینا د دې بشیر جان برکت دی، خدای دې خوشحاله کړي. بهر کې زما رونو خبره مې دې پورې کوله چې دې په سترګو ړوند دی، اوس پیدایشی ړوند نو دی. به ته د سعید ابن مسیب مجلس ته، سعید ابن مسیب بل یو تابعی دی، ډېر لوی عالم، نو دی به ته نو د هغه نه به تپوسونه کول د حدیث، هغه به ورته حدیث وی وی. یو ورځ ناستو ما ته حدیث وته وی، په سبا بیا لاړ، په بل ورځ بیا لاړ، ابه لګیو حدیث پې وی بلوت یو سورې تیرې شوې، هغه ورته وی یا اعما حفظت شیئا ام لست یادم کړلو که زه داسې ستړی کړم. سورة سار راځي او زمانه حدیث اوري، نو ته خو ړوند دې څه دې یادم کړل که سرې زه ستړی کړم؟ وی صاحب یاد کړی مې دي. وی وایه ما سو وی نن نننی سبق له ګردان کا، وی نننی ویم که د لومبی ورځې ویم. وی ښځه د لومبی ووایه، د لومبی نه یې ورته شروع کړه، سألتک عن کذا فقلت لی کذا، ما دنه دا تپوس وکړه ته ده وی.
بیا دې دوي بیا دې دوي بیا دې دوي او په دې میاس کې به وي وسالتو عن الحسن حسن بصري نه مې پکې تپوس کوي پکې دا خبره کړې ده چې دې او سلورو پنځور او سبق او تورګردان کا په هغه ترتیب کې په کومه ته اورېدلې نو سعید ابن مسیب وتوی مسیب وی ارتحل یا اعما فقد نزفتنی لند زاوس په مخه دې ښه مونږ خو دې نه چون کړو دا حافظه دا شیخ الحدیث یو ځل کور کې ناستو یو سوالګری سوال وکړ خیر راوړی خدای مو بخا نو ده په یو د لرګي جامو په هغې کې شی واچو سوالګري لی ورکړ سوالګري خو دې ړوندو هغې د ظالم بچي د جامه متختو لا بس زمانه تیره شوه کلونه تیر شو کلونه نو په مینا کې دې اوس ناست دی یو سوالګری وی خیر راوړی خدای مو بخا دا د خوا کې روانو د کلک د مټه ونیوه وی هغه د لرګي جام والا خو بنې وی یمو مغه یمه وی څو کاله پس د اواز نه پیژنګلو زما رونو اصل خبره دا ده چې دغه علاقه یو زمانه کې د علم مرکز و امام ترمذی امام بخاری غوندې شخصیت پکې تیر شوی دی ترمز زه خو لانلی شم د هغه قبر ته ځکه چې ما تپوس وکړو قبر ته د ما ته وی د تاشقن نه کم از کم اته ګنټې مزل دی یاره مې زما هر څنګه چې ریل ګاډی هلته کې ریل ګاډی ډېر تیز دی بلکې هلته یو بل نظام دی په تاشقن کې میټرو چلیږي انډر ګراؤنډ ځمکه کې لاندې او ځمکه کې لاندې چې کوز شي نو میټرو چلیږي پکې ناشتا میټرو ده حیران بشي ټیشن دی پکې بس هغه یو دو منټو له ادریږي او خلک ټکټ په مخ کې اخلي چې ورکوځيږي ټکټ په اخلي بس بیا ټکټ کلینډر پکې نشته چې څنګه ادریږي بس ورو بخیږي او هغه ډرایور دونه تجربه کاری چې خلک څنګه کوشي اوس په یو منټ کې بخیږي او کوځيږي بس سو کوشي او سو ورخیږي چې ورخیږي بس دروازې اټومیټک بند شي او دی روان شي یو څلور پنځه منټه کې دومره سپیډ کې رواني بل ټیشن ته ورسي هلته اعلانو کې هغې په هغه اوس بوکیا کې چې پلانکي ټیشن ته کسان ادریږي مونږ ادریږو نو هلته ادریږي نو بس دروازې اټومیټک کولو شي نو خلک دې څوک کوشي او څوک پته روخي دونه ښه خلک دی مونږ چې په یو ټیشن وروختو ګرما هغې کې چکر وو چې څنګه وروختو نو هلکانو چې مونږ یې څنګه ولیدو مونږ لا ختلي نو چې مونږ ته سیټونه پرېښودلو په خپل ودرېدوي دلته کېنې ډېر احترام پکې ډېر زیات دی ایئرپورټ کې خو دلته پلین کې به ادریږي که نه که د زمانی بوډا مې خو څوک چاله نمبر نه ورکوي هر سړی په خپل لین قسم په الله چې مونږ ور ورسېدو په ایئرپورټ ودرېدو نو زمونږ نه یو څلور پنځه لکان مخکې ولاړو هغې زر رستو شو مونږ یې مخکې کړو دونه احترام دی پکې میټرو بیا څه ده په ځمکه کې لاندې سورنګ دی سورنګانو کې رواني صرف ټیشن د پاره ځای کولو پرېښې دی نو ما بیا ورته وی چې یو بله میټرو م شته مې کوم دی وی غره دې نه لاندې ده د دې نه لاندې ده هغه میټرو مې زمونږ خو خدای دې پکې خیر واچوي سړک چې جوړېږي نو پنځه کاله شپږ کاله د ګاډو هم تبیو کی د خلکو د جامو هم تبیو کی خلک هم رنځوران کی او چې سړک جوړ شي نو دوه کاله پس هغه بیا رواني او اکثر په پل ګاډي نه ورغلي چې وغورځېږي لاندې دې ته نظام وایي په ټول تاشقن کې دام واوره په ټول تاشقن کې په هر کور کې په هر اوټل کې په هر غسل خانه کې په کور کې په هر باتروم کې ګرمې اوبه چلیږي په پیپونو کې بلکې هلته خو یخنۍ په دې ورځو کې واورې غورځېږي ا د اوسپنې چتونه دي نو هلته کې په کمرو کې د ایټرې لګېدلې خو د ګیس ایټرې نه دي د چوله نه ده د دغه ګرم اوبه ایټرې دي هغې داسې مخصوص ایټرې جوړې کړې چې هغه ګرمې اوبه کې تاویږي نه هغه ګرم اوبو سره کوټه ګرمېږي غسل خانه کې هم دغه لګېدلې دي په برنډو کې هم دغه لګېدلې دي هغه ګرمې اوبه خوټکېدلې اوبه پکې تاویږي هغې سره کوټه ګرمه وي ما لکه دا اوبه څوک کم ځای ګرمېږي وی د حکومت انتظام کړی دی په ټول تاشقن کې په ټولو کورونو اوټلو کې دغه ګرمې اوبه روانې دي خدای چې حکومت یې پسه ګرموي او دا په دې ټولو غسل خانو کې چلیږي نه ناشتا نه ده او د سکو اوبو یاره پکې نشته هغه خلک د بوتل اوبه څښي پته نه لګي یا به پکې وي یا به نه خو د بوتل اوبه خلک په هغې کې څښي نو سیبا حدیث و زیدغه و د فقه زیدغه و
لویلوی فقهاء کرام دا دغل تپاتی شوی دی او ورسارا دا تصوف ما دا تماغ کے دکر کردیو دا تصوف مقام دا اندستان تا که تصوف راغلی دی او خصوصا نقشبندی سلسله راغلی دا نو دا دا دغل علاقی نراغلی دا ما تاسو تا قصه کردی دا پرون بے جمعہ کی میدتا که پا دوی ما جمعہ کی میدتا ذکر کردیو یدا دغه دینه نقشبندی سلسله راغلی دا او په هندستان کې بیا خواجه باقی بالله صاحب شیخ احمد سرهندی مجدد الفسانی خواجه محمد محسوم خواجه سیف الدین مرزا مظهر جان جانان او شیخ غلام علی رحمهم الله دا دا هغه علاقې د سلسلې مریدان احادیث دا هغه علاقې نه فقه دا هغه علاقې نه تصوف دا اغه علاقینا لیکن افسوس تنن پاغا علاقه کی سر نه بغیر د نوم د ایمان او د اسلام نه بل اس شی پکې نشته اس نه مې خبر ټول جنکه او خزه دومره د چ په سمرقند کې لامه مشران خدي جنکه نه مشران مې ولیدل چې راغوي وګدوګ د کمیسیون اچول بس لاندې پاجامه ده هو بر وګد کمیسیون جنکه ټول په پتلون کې ګرځي او په کوټونو کې ګرځي الکان ټول پکوټ کې ګرځي پتلون کې ګرځي مولا پکوټ او پتلون کې ګرځي نه د مختدی ګرشته او نه د مولا ګرشته هیڅ نشته شراب کولا مکمل صرف قانونن پابندی د چهره د اتل سعودي کې شپږ زو کار نه پس کم الک به شراب نس کی خو هغه پابندی برای نام ده او د یو له صبح جو نه پس مې وریدل چې کلبونه کولا وی بیا خلک دې پاک لبونو کې سندرې غانې اوري شرابونه هم پکې سکي او چې سیخ وخه یې هم پکې کوي تپوس به وکړي چې ته مسلمان یې او الحمدلله مسلمان یم کلمه ناراضي مونږ څه ته وایي پېژنم نه پېژنم نه روژه پته نشته روژه څه ته وایي قرآن شریف او هو قرآن شریف څه شی دی پته نشته څنګه ځان ته مسلمان وایي یاره زما نیا وا یا منی کو او د انقلاب نمخ کې هغه وجه زما پلار مسلمانو بس دا دروسته انقلاب نمخ کې ایس هم نشته ایس خالق خالی ده بالکل دین پکې نشتا پرده پکې نشتا دومره ده چې دا حیا پکې شتا د خلکو مخ کې لګه حیا کوي صفای پکې ډیره زیاته ده زبردست صفای ده پکې او قدر پکې ده مشر شتا پیسې سپکه ده د پاکستان دان یو روپے دا غیش پیتر روپے تقریبا غربت هم پکې دی لیکن زمارونو بنیاد د خبرې دا چې هغه وطن چې د علم او د دین مرکز او ایس هم پکې نشته تا دا نن دا شی زمونږ په ټولو اسلامي ملکونو کې دا شی روان دی پکې ګما نن اغیار لګیا دی په دې ټولو اسلامي ملکونو کې دا غي کوشش دا دی چې مدقه چل بسره وکړو صرف پنوم بدلان ته مسلمان به بس نہ بہ منس پہ جنم نہ بہ روجہ پہ جنم نہ بہ زکات پہ جنم نہ بہ حج پہ جنم او چی کم دے کے زما د دین مرکز دے چی مدرسہ دا اگے تب پسپک نظر گورو او چی سوک ما تا دین خی چی اگا مولا دے و عالم دے اگے کی بنکتے رو باسا مالا دا مولا خو آغا سے دا مدرسہ خو دا سی دا ٹھیک تا بالکل پس سلو زرو کی بیو مدرسہ ٹھیک تا چی او پا معیار دا دین نہیں برابر پسلو پنځوسوش په تو کې یو مولا به ودا چې هغه به په معیار د علم او د دین نه برابر تو خوشتا کم نه لښتا پسلو پنځوسو ولکانو کې به یو داسې وي چې هغه به تبلیغ لمزي خو تبلیغ په اصول به نه برابر پسلو دیر شو پیرانو بزرگانو کې به یو داسې وي چې هغه ځان ته پیر اوس برګم وای خو د پیرې او د تصوف په معیار به نه برابر دا خو کې دي شو دي نشي کې دي زمیداران ټول یو شانته دي نه تاجران ټول یو شانته دي نه دکانونه ټول یو شانته دي نه نو مولیان ټول یو شان نشي کېدي مدرسې ټول یو شان نشي کېدي خدا به منه چې قران او سنت خدمت نن په دې زمانہ کې مدرسه کوي او د دین او د پیغمبر مبارک میراث نن په دې زمانہ کې مولا پلاس کې غشته دي د رسول الله مبارک مقصد څه دي هغه دراتلو مقصد لګ معلوم کګنه انما بعثت معلما د دې لګلې شم چې خلکو ته دین وخې تا دې په خدای قسم رښتیا وایا تا ته د خپل عقیده او د عمل د سوب تر تخی مولا د تنخی دا دغه مشن مولا پلاس کې نه دا غشته پیغمبر مبارک چې وای د جنت لار سوی من سلک طریقا یطلب فیه علما سوک چې پاغل لار چې پاغه کې د علم طلب کوي طالب ول علم ته وي طالب ول علم ته سهل الله
بِهِ یا بل دے کہ سَهَّلَ اللَّهُ لَهُ طَرِيقًا إِلَى الْجَنَّةِ اللہ بدے طالب تا دا جنت لارا کولو کی او پیغمبر مبارک ہوئی زخو نوے ما چھ دے طالب علم تا ملاخو الہ پریدوا چھ کم لا علم ندکڑو طالب دے رسول اللہ مبارک قسم پا اللہ چھ رسول اللہ مبارک ہوئی قسم میں دتا خوان چھ پا انو کے پا دریاب کے کمان او پسولو کی میگی و تا دعا گیا لکے او رسول اللہ مبارک فرمائی قسم پا ذات تا خدا چھ دا دا پیغمبر مبارک وینا دا زمون پر روایات او پسندون پہ اعتبار دا قسم خورم چھ رسول اللہ مبارک فرمائی چھ طالب علم تا فرشتے و ذری خورے صاحب دا مرقات یو واقعی لکھرے دا یو عالم بخلقو دا درس کاو پخپو شلو یو شاگرد تا پوسو کہ جدا پخپو پیدا ایشی شلے وی نا وی دا ولی شل شوے وی دا حدیث میں اوکتا چھ فرشتے و ذری غوری طالب تا وی ما لاسی خنداغن درالا وی ما سی دا ٹوکو نوی چھو سو بلا وزری ولی موماتی کو ٹوکا غنی میں للا وی اقا سات سرمی دا پیش علی شوی دی دا طالب دا مقام دی دا استاز بیس مقامی دا عالم بس مقامی ولی رونو ذکر دا پیغمبر مقصد دقا دی چھ قرآن خلقو تولسی او دا قرآن تشریحات دا حدیثو پا شکل کے دا سنتو پا شکل کے خلقو تولسی گی او دا قرآن مسائل نن دا فقہ پا شکل کے خلقو تولسی گی اغا خدمت نن پا مدرسو کے کی گی اغا خدمت نن علماء کی اغا خدمت نن دا دین طالبان کی لیکن منگا غص پا کری دی ولی یو کس بچه تا غلطی کری اغا تا گو تنیسو طول پا غی بدنامو یو مدرسہ کے بچے تا غلطی اگر تا گو تنیسو ٹول پا غی بدنامو یو طالب دو طالبان بچے تا غلطی کری اگر تا گو تنیسو ٹول پا بدنامو دا دانش و خیار توب ندی جی دا قمقل توب دے دا خیار توب ندی برچے دین نا خلقو لو بیٹو کے جو لکڑے نن بیا پا یو سلی پا پیس بوکو گورا نن یو سلی بیا دا پیغمبر دعوی کردی دا او را روان دی تاسو تاو پتہ لگی چی دا سوشل میڈیا گوری دی تاو پتہ لگی گھٹ گھٹ سرے دے گھٹ ماتا چاو خول گھٹ گھٹ سرے دے گھٹ گھٹ گرے دا نوجوانا لکتے زیرہ ندی معلوم چی کم دے سو کوئی ہالینڈ کی دے سو کوئی جرمنی کی دے زیرہ ندی معلوم او اگر صفا اللہ شاہد دے ما پک پلو ورے دل ویزا دا خدا رسول موی دا رسول احمد عیسیٰ ویزا رسول موی دوی پیغمبر ما وی قرآن کی زمان پیشن گویا را غلی دی او بیا دا پیغمبرانو نم دونا پس پک آخلی چی دا حد نہ ہوتے اگوی سو کوئی چی رسول اللہ منوی صلی اللہ علیہ وسلم منوی وی سو کوئی چی دا محمد نپس بل پیغمبر نرازی اردو کے لگیے یہ کون کہتا ہے کہ محمد کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا رسول نہیں آئے گا یہ جھوٹ ہے وی دا دروغ دے وی اوی داق وی محمد خورا دے خلق و پیغمبر دا سارا نہ دے حیاتن بل صلی اللہ علیہ وسلم اوی چھے سوک ما نمانی دا الفاظ دی چھے سوک ما نمانی گورا دا پیغمبر نمسر علیہ السلام ام نوی وی دا موسیٰ دا قوم پشان تبا بشی دا ہود دا قوم پشان تبا بشی دا لوت دا قوم پشان تبا بشی وہ رہے یعنی نن زمان دنیا مسلمان کم دیتا پاتے شو کم دیتا مسلمان پاتے شو مسلمان میں چنی بل دے گر دی اور شو گورے تاو زی پاتے دا پیغمبر پورے حتک کیے گی ٹوکے کیے گی خندگانے کیے گی ہالینڈ تاو گورا دا پیغمبر خاکے جوڑے گی او زمان خپل مسلمان خپل مسلمان دا رسول اللہ مبارک امتی آمدن پدی چالونوں کی پروت تے خودے تاو گورے دا مارونوں یو خبر ذہن کے واچے وے زد سیاست خبر دا سر پدی سٹیج نکوم نمناسب دا زد عادت ویب چی خودے مخ کے کیا رسول مخ کے لیڈر رستو خودے و رسول مخ کے و پاٹی رستو کہو ایک پلے پاٹھائیم چی سخو خی دا دنیا دارے پاٹھائیم مو دی آگا چی ستاسو سخو خی آئی کی خمزہ مونگ نمانے چی سم خو خی کہوے خو میرا بانیو کہوے چی کلم دا رسول اللہ مبارک دا ذات خبر راشی او دا قرآن خبر راشی او دا پیغمبر او دا خودے خبر راشی نو آگے کی بیا لیڈر بخپل کار کی پلار بدیم پل کار کی او تر بدیم پل کار کی او قوم بدیم پل کار کی پاٹی بدیم پل کار کی اب مخ کیو نا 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 دادا سے تو دا لیڈر دا پارا پاگئے کی تاویلات کے نو ایمان کے دے خطرہ دا بیا احتیاط پکے پا دے مسئلو کی نو نن دنیا لگیا دا دے اسلام و دا دین خلاف بار کے دا خمیدہ ازبکستان سفر و سبا دے حالات پکی دے دین و دے اسلام و امیدر تا ذکر کرل
او یو خبره دلته کې سمړی بشوی دی ماته هو پتہ نه و چې څوک مړی دی اسے زو نجیب جی صاحب اوخه وفات شوی دی پیښور کې عدل ته مونږ له منزله براته کنه غاجی صاحب ډیره موده شو کالو شو جن دی راغلی ډیر نیک سړی ډیر ښه سړی رب العالمین او ډیر ښه سړی تقدې بناستو و دا کال یو نیم غریب نه دی راغلی بیمار بو الله دې ولې دا آخرت مرتبه ورکی او الله دې ټول وارثان الله صبر ورکی او دلته کې مونږ پسې ډیر منځونه جمعې کړې دي الله دې ولې دا ټول قبول کړي مولیانو کلی کې د فضل وهاب استاد دغه رندار وفات شوی وه بالکل پرونی ماته ټیلیفون هم کړی وو د خواکوړي کې هم الله دې مغفرت نصیب کړي الله دې وبخي او دا څوک دی ملکزو کې څوک دی ملکی امان خورو الله دې مغفرت نصیب کړي خدای پاک دې وبخي او دا مرګري سه دعاګانې غواړي خدای دې قبولې کړي او جی حمید الله صاحب زموږ دوست دی هغې ته هم څه پریشانۍ دی الله دې په خوشحالو وبدله کړي او زه به تاسو ته یو بلم دغه وکړمه زموږ د حضرت شیخ صاحب مولانا حسن جان صاحب رحمۃ اللہ علیہ بی بی اوس وفات شوه د مانځنه لګونې مخکې لا جنازې ټیم نه دی مقرر اوس وفات شوه نو هغه هم هغې دپاره هم لږه دعا وکړي او موږ سره په نسبت و او د شیخ صاحب بی بی و ډېر خدمت یې د علما هم کړی د هغې هم کړی دی خدای پاک په ډېر فضل هم کړی و ډېر عمرې حجونه هم کړی و ډېره نیکه بی بی وه انتہائی نے کبھی بھی ہوا یہ رشتہ خبریں پلار ڈیر وی عالم تیر شوی دی والد محترم دے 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 ٹول وطن استاذ مولانا رحمان الدین صاحب رحمۃ اللہ علیہ او بیا دمنگ دا شیخ صاحب کور والا وا مولانا سنجان صاحب رحمۃ اللہ علیہ ٹبرو نو اس جزرات لم دق وقت کی وفات شوا او لا جنازی وقت نہ دی مقرر نو دعا و تو کہ اللہ داغی مغفرت نصیب کی اللہم مغفر لہا ورحمہا ونقها من الذنوب كما ينقى الثوب الابيض من الدنس اللهم اغسل خطاياها بالماء والثلج والبرد اللهم باعد بينها وبين خطاياها كما بعدت بين المشرق والمغرب يسمري وارثان باتي دي الله دي طول الصبر وركي طول بچو لدي الله صبر وركي هذا سمر مردگان وفات دي دمون پدي شير پاو کنن دمون داغا میاسب سنو میدی ما نمیر شو ٹبر مفات شو اگی تم دو کہ خدا پاک مغفرت نصیب کی اللہ چ سو تمر مڑ دی خدا دے او بخی تمر چ مڑ دی اللہ دے او بخی او جو سمر بیماران دے اللہ دے رخ صحت نہ ور کی راغلی مسلمانان لری لری دے ناراضی زمون دے پی خبر یو دے بل دے ډیر دوستان راغلی دی اللہ پیو یو قدم مولا جنوں ور کی برکت نہ ور کی خوشحالی ور کی دا پریشانوں نے وہ ساتھ روزگاروں کی برکات واچے چاہتا سر ٹینشن پریشانی دا غول پا خوشحالو بدلے کے خدا تزمونگ لدنیا و خیر کے راضی شے و صل اللہ تعالی خیر خلقی محمد و علی و صل تا صبح خپا نشے ننجی زمون زکم نزب یو پوٹے دا نوزم خان نمیلمانا بڑیری طول سر پا جمع دا ما سلام دی منزکم زبدان لک فوری وزم خان تا سوچے خپا نشے.